وای وزیر تعلیم شهرام خان تر کوي ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان د ویژن مطابق به تعلیم ته خصوصي پاملرنه ورکولی شي او دا چې په تعلیمي ادارو کې به ایس او پیز باندې عمل درآمد یقیني کولی شي. صوبائی وزیر د خبرې پېښور کې موټو ہے ویلکم پارټۍ په وخت ناسیانو سره کړي. شهرام تر کوي ویلي دي چې تعلیم د حکومت اولین ترجیح ده او د تعلیم رڼا به صوبه کې کور کور ته خورولی شي. شهرام تر کوي ویلي دي چې پارټۍ دننه هیڅ قسم اختلافات نشته او که څه قسم اختلافات وي نو د خبرو اترو د لارې به ختمولی شي. شهرام تر کوي زیاته کړې ده چې وزیر اعظم عمران خان ویژن مطابق به تعلیم ته خصوصي پاملرنه ورکولی شي او په تعلیمي ادارو کې ایس او پیز باندې عمل درآمد کولو په لړ کې د تعلیمي ادارو جاج اغوستی شي او ایس او پیز باندې به عمل درآمد هم یقیني کولی شي. تعلیم تحریک انصاف کی عمران خان کی پرائیورٹی ہے, رہی ہے, ابھی بھی ہے اور آئندہ بھی ہوگی, وہ میری بھی ہے. مجھے پارٹی نے رسپانسبلٹی دی ہے, انتہائی امپورٹنٹ. میں نے پہلے بھی الحمدللہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں محنت کی ہے اور انشاءاللہ ابھی بھی محنت کریں گے. پرائیورٹی ہمارے بچے ہیں, ان کا بہتر مستقبل ہے اور ان سے ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹ میں جتنے بھی ایشوز ہیں انشاءاللہ اس کو مل بیٹھ کے ریزالو کریں گے. کووڈ کا ایک ایشو ہے, ایس او پیز کو اور ساری چیزوں کو جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں پارٹی ہے اس میں ایشوز ہوتے ہیں آگے پیچھے ہوتی ہے, وہ ساری ایشوز انشاءاللہ ریزالو ہو رہے ہیں اور ہو جائیں گے انشاءاللہ, اور سب مل کے انشاءاللہ ملک اور قوم کی خدمت کریں گے.